Assalamu alaikum. Zaya yor bia rahima Haidery to se pmaksha azeryo. Bulone da bia yor dekse yor der important topic ta. Che kala mito se piwa company se char ki bia mito sta de dege da patanada ki che mo chata yani tan khever kri di kani mito ver kri. E dege de porave da re makhsha ji da ki matlab da makhsha le san ter shwa da age ta mi jo se paid and unpaid ver jama kavi yani paid and unpaid function se ver lagavi che chato de tar khiver kariye vi ta che direct banom mund da re jo makhsha pa se direct tari ki ti ta de paid do tan ha de ver kariye do o ka chato de tar khaver kariye ni vi be vedar ta vi che unpaid do it mean that che de tar khayan do khasti khub da na makhsha ji mi jo se lot si da de mir de whatsapp number da کچرتا تو سے دے ایسا پیرے دا ورساپ نمبر زون سرا وخستا نوی نمبر یا اوخلی ورسرا دا دی میر جان دے چنر نون دا دے رخیم حیدری پر نومن دا کہ تو سے ایسا پیرے سبسکرائب نوی روشی چھے توستا سکسم پرابلم وی میشتا ہے یعنی پا دا رخیم حیدری بندے پرشدائی شے یعنی پا کمینٹ شوئے دے سرا سرا دا غچے کم دا دے میشتا شاید دا می ورساپ نمبر دا تو اسمو تا پتا ہوندار کلائی شے اور پشتنا کلائی شے اے دے سرا سرا گلو لے دے انگلیش شے چی کم دی دے مخبل بکس دی نو ٹینشن انٹینسیز نو ٹینشن انٹینسیز الحمدللہ دیر جو تخلی کرسٹو مولا ہے دے خپل وارے دے پرا ودستر پرا سیک چے بیسی گرامر دا کیوی تو سے کچرتا دے ایزا پیرے داو خستا نوی بیدا تو سے ہوگلی کچرتا معلومات یا نویرتا بیا بیا متا پیغی ورساب نمبر گندرو شے دوی تو سے تاو شے اے دیرے سارا سارا دا میں ڈائریکٹ ان ڈائریکٹ بک تھا چھڑے جو دا استعمال دے جی دا ہاتھوں سے ہوگ سے سٹڈی ہے کہ کتو تو چھتا پرابلم نو تا بیاوی لے شئی بشا اور اے دیرے سارا سارا دا بی گول دا بی گول مین دیر چھپ دا شے فولی کنجوگیٹیڈ وابز کنجوگیٹیڈ مین دیر چھے دے گردان میں ٹوٹن نکلا دا اسے بولے ہزار وابز دی وہ ہزار وابز چھے کم بھی سارا دے وہ دے ہی مانے مالی کلیے دے وہ دا اکسا ٹول دے ڈان نیوز پیپر چھے کم دا اکسا میں ٹول دے گنا رو خستی دیکھنا بعد دا آخری یو شیر دا یار زما دا بے وسائی تصویر خبر کبھی یارا زما دا بے وسائی تصویر خبر کبھی سوال تا نریکم پا اپنا پکے درد کرے گی تو سے خلا تصویر ہوگ سے یہ سارا سارا دے پیدری میں سکنے گو جو لیکن پوچھے کیڑ بھی طرف نمو تو سے درخواستا چھے سمرا پا خپل چم پا گون شے تو سارا لان وریا سمرا غری بول خالی پی دے دیگر سارا دے علا دے رضا دے پر امداد کی دیر زیود کام دس خبران دو پروشک شے تو سے چکی مدو دیسر امداد پر شو دیر دا سے خیریتی دارے دی پروجیکٹی نا دی چھے دے خلقی دے پر امداد کو تو سے دی اگر سارا چکی مدو خپل پیسے چیز جو تیوی کے کامی بھی تو سر شریک وائش انشاءاللہ دے غرم بعد مشہد دیمی فرمولا و شریک بھی و دا فرمولا و مخش رشکی میں ریکٹ کریا و دے پوائے بودن رشکی شور دا پشے و باہر دے غرم جیت مطلب تو سے باہر سراور ہوئے انشاءاللہ دیس تو سر سراکی بھی اوکے تیکس مخشر سے دے اخبر سے بہت تراب ہوئے بل پروگرام کو سبھی دازی گلوڑی میں تو سارا چکم دو دے یوے کمپنی تو ٹرک چلی رہی دیر سارا ایس دا ہو چکم دے دولتا حکام دی کہ سون روسی ہے تمیش تن خیبر کئی موتر سرنگے پتر رہ گیر جی مو دے دا تن خاور کڑی دو تے میں تن خان دو خیبر خور در رہ گیر جی کنا پیسے ہوئے در رہ گا دا خونی تو خالی پیسے ورکا ہوں تے دے جبرا ہو پیسے پر سمون در رہ گا ہوں سار تو پانچ سو تین سو کمپنی دا گونی ہوئی جسا گر پیزا کا سنی سارا پسا وے پسر ایک سون اے دے دے پورا وی دولت دے کمت بھی تو سیٹنگ ورتا ہو کی چی چاہتا زپا ہی سیور کہوں دولت رضا دے پیٹ تکا ورتا لی کم پیڑ چی زکرہ دے پیٹ تکا لی کہوں دے پیڑ اے دے مطلب دادا چی تا دولتا دا تنخواہ موتا دولتا ڈائریک لکا زبا دادی خالی پیٹ لی کہوں دولتا دا ڈائریک تنخواہ طریقے وہ کہا دولتا چی کمت دو زکر شایو لی کہوں آن پیٹ تکا ولی کہوں آن پیڑ بیتا دولتا دولتا موتا وی سرا خپل ان آن پیٹ تک پل لکا دے مطلب دا جی دے تنخواہ دو خبر باندې هپوی شوې کنه مطلب دا خبر خو دور ته ویل دا فرمولا ورته سیټ کوي اچھا چې زه کیزه پر چار پټې د سره د پیډ ان پیډ لیکم په مقصد کې مو د میرو ګورنه دې لري لیست سیټ کړو چې سوی دې لیست سیټ کی کنه دا غځې سان ته ګورنه میرو ته ولي کی پیډ یا یو ګورنه ته ولي کی ان پیډ پیډ او ان پیډ دې میرو ته ټول لیست سیټ کی لیست دا څنګه سمې تاسو ګورنه سلیکشن ورته اوخلي دې دې اچھا سلیکشن ورته اوخلي ګورنه دا یہ فارمولا پر غلی زکا دا دی کہ مغا پر ہونا دا زی وی تو سے اوپلے گلے سلیکشن دا سے دے پر پر ہونا دا دی دا ویڈی تتر رہے گوڑے زویر تمہیں دا شاید ہے چی دا کیم زد دیر کا دا غا تمہتر کوا اچھا دے پر ہمیشہ تروٹ چی گلونے ڈیٹا تا
په ډیټا سره چې کومه د ډیټا ویلیډیشن ته ولوټ شي په ډیټا ویلیډیشن سره ته دلته ګورنې لیست او بری لیست په لیست وی ور کې چې تاسو ایدو ورته چې دا دوا ٹھیک شو دې دې نه پاتې کې مو دا تاسو کلیک کې ګورنې تو چې دا دې کسې پیډ دا دې درېږي ان پیډ چې دا دې ز پیډ لیکم دې مطلب دا چې ته مو ته ډایرکټ دا تم خاص دو دا دوه تر طریقہ او دې نه پاتې کې مو ته مو ته پدرا کې ته مې تر خاړ دې کنه مو ورکړي دینا ورستی چې کوم د ګلدار چې کله دا ان پیډ لیکه دلته مو ته ان پیډ لیکا چې دې دې تنخان دو خبرونه هو کوئی شوی کنه از چې کوم دلته فرمولا ګلونه بجو فرمولا ته سیټ کوي دا زی په فرمولې ته نو څه ودارې فرمولې په اړه موږ څه کوي اول هو لیکي چې از ایکوال ټو اف هغه دې فرمولا ته ګلونه از ایکوال ټو زه ورته وایم چې کا چیرته دې مو سره دا غيو ج اټ برابر شو سره ڈبل کوٹیٹ دیتر سی دے پیٹ دے پیٹ تکا کمو پر شبولی کلو کاما میں تتر سائی کا میں دا تنخواہ چی دکی بدو دا وزی فل سٹاپ تک کاما دو کنا میں دا تنخواہ چی دکی مدو دولتا بدو لکا تنخواہ تلی کا ای دینا بات کسی کاما کچیر تا دانوی آن پیٹ رو دنی بھی میں تتر سائی کا میں تا دولتا مدو چی مدو بے ڈائریک آن پیٹ رو دنی کا ریگولن ڈبل کوٹی ڈویر کی ये ना बात बताओ लिखा चेका चेतार आदि नदी में तो आन पेड बी ए आई डी बी आन पेड लिखा सही शुगर ना का चेता देता नखे बरोबर है जी वो तो मुझे तन खागे जी लिखा वो का तन खेन बरोबर है जी बे तो मुझे तो सही का आगे देता मुझे जिक मतो आन पेड लिखा हाँ हाँ डबल कोटिंग बंद लगा हुआ ठीक सो ना دې دې تاسو ورسې ګورئ چې ډبل کوټ یې نه ویلا کوله فارمولا نو وخلي ٹھیک شو شیفت ډبل کوټ یې نه باندې تاسو کې انټر اس ان پیډ تک چې خپل نن دی ورکړي کچیر ته زړه داغه دی ګورئ نو تاسو کې صحیح کچیر ته زړه پیډ ورکو پر تاسو فارو کړه ها کچیر ته زوم یې چې د احمد ته موتن خان دوه ورکړي ها دې نه باندې ان پیډ ولا کوله کنه اچھا دا وی ډریک چې ډریک منیو ګورئ فارمولا یې ټیم پر اپلای نه دو دا څنګه موږ ډبل فارمولا وی ډریک اوی تاسو ګورئ ٹھیک شو فارمولا میں اپلائی کرے تو کی دے پھر ان پیڈ دے کر دے اپ چھ پتہ نہ سٹا کسے دے ان پیڈ دا کچھ تا ورتا پیڈ دے کڑلا پر ور دی اے دین ورستی چھ کی مدو گلو نے داس کے سم دا ان پیڈ دا کہ ان پیڈ تو سولے کہ خپل ان پیڈ پر دوتا ہے موجود اے دین بعد دا چھ کیم دی دے میٹو سارا رول دا میں پیڈ کڑلا خبر ہوندی پئی شوئی دا تن خاجی کو دے پھر سے پتہ کا بندے اے دی جنا ورستی چھ کی مدو دا خدمت پر تن خا دول تر ہول لگو اس ا دینہ بعد میں اس طرح کی دور توے دازی فارمولا بیاور سره لگاوی ہاں فارمولا میں اس کی مدد بیاور سره لگاوی ګورو نه چې دادی چې د سیمرا کا سونه ته موتن خیور کړی دی دا پر زده توستا اچھا خانا دازی چې د کیم دادا توس مو ته وشای چې مو سیمرا کا سونه ته خیور کړی دی کاون فارمولا نو دا به جمع کا کا چیرته چې کیم دی ګورو نه مو سیمرا کا سونه ته خیور کړی دی آر ته وشای ته موتا خبرونه کوئی شوی کنه چې سمرا پیسې دې مونږ ته لی دي او سمرا کا سونه ته مونږ دی ور کړی ان پیډ ګوشي ته اوسه په کاونټ دې په کاونټ ای بندې دا فرمولا ته څه پر سیټ کړو خبرونه هو کوئی شوی کنه اې ګورونه دا خبره چې کوم دې میټو ته دا لیست دې سمرا دا لیست دا ټوټل لیست کنټرول سی کاو دا زم مین پیج ته تورم جې ټوله ته څه ته کوم شوی ورکړه دا دې ټوله مونږه کسي چې مې دور مدر بدل وی ها ټول هندې مدر بدل دا دې ته چې کوم خپل ځون ته خپل سیټینګ درته وکي چې چاول ته ورکوي دا یعنی یو را ټول دا خبره ده ټول دا خبره ده سر دا ته دادی چې کوم ورته وشای خبرونه هم کوئی شي کول نه دادی میټو دا سره نیکست کی انا بعد چې کوم دوه میټو سره ورسي هم پیج تا انا بعد دا درس کی دا سه برابر ونده کی درس کې سمې چې کوم تاسو واټیا کی انا بعد په ورسي ته چې دا ولګوي چیرې لمبار دې تو سره ګلونه ونه دا میټو سپ کوم بو باکس ورکوي خبرونه هم کوئی شي کنه کوم باکس ورته وشاله دا دا تو سر وخلې دې نه بعد وی چې کوم دوه تو سره وکي پرې باندې وی کلیک کوي دا خبرونه کوئی شي کنه میز استاد دادی پښار دي چې دا چا بیر کوم چې سلی رټا او شای پیډ رټا او شای وسې لري پیډ ان پیډ یار تا او شای مو کا نو مګره هو ځاوه دې کوم باکس نه ور کوم اې دې پوجا باندې چې کوم دوه میز بیا نور دي ګورونه دا غا میز سه وای اچھا کنټرول زد میکړل دا می دوی غا وخصه میږي دا وی واو کلیک ګورو دې بیره مو وخصتل اینه بعد می دا کنټرول زد کړل داس وی کی چرس کی وداس کی سم جوڑا کی جو تب در سے پاتا لگی اس میں جو سوال کم بو باکس رو کہ کم بو باکس میں جو سوال سیٹ کوی دازی تو بس سمرے وتا کڑی رو کنا تے دی گنا بات کی مدو کچیرا توس اغا انسان دو 1 2 3 ولا دولت وسرا وڑی بہ دولت کو سلیکٹ کیو خبرن دو دا نیم چکر زو اخر جسے پرون کائی
بچې دې نه مروخله دي لیست نه ته مو دا ډایرکټ دا نمبر پاتې تر کېږي او دې ډایرکټ اړوي چې دې پیسې وخت دي کړي دي ها اے پروجیکټ پر امیدو ګلونه سیټینګ دې پر امیدو دادی کوم باغ سو فني تاسو مې ډیولپر ته ولوټ شي په ډیولپر سره ګلونه دې ته روسي کوم باغ سره سره د دویم دادا ګلونه دې دینه ورستې مې ته دې ته روسي دې دا ویني چې سمره تاسو خپل پتاو جوړوي دا سره لوکړه اس پتا باندې تاسو ټیبل کلیک وکړئ فارمیټ ته روسي فارمیټ ته وځي تاسو شای وړه کسي سپری مې دادی کلیک پکړه نیوي دا مشن دې وي چې کله تاسو دول ته کلیک ورته وکړئ اینه بدو روسي اے ډیټا اے دیگه نا بات چی کمو دو دائی ویجی تشایی دویر تاوی آیا چی نمینا رو کم دا نمینا دی کنو نمینا خوی رو کنو اچھا اتنا بات بدا شی بیا کلیک کو کار کلیک تو گروڑی پچھوڑ دو دویر تاوی جساو دو نمباری موتا دول تا رو کار دادی موتا نمبار رو کار پا دریڈی شکل چی داوی دریڈی اچھا داوی نی دا سیمرا نمینا دا زیر آوی ٹول دا پر ٹاک لیس در آوی در تا دویر تاوی چی نا ٹول لیس تا نا زیر آوی علی دا پینځه کاتو نو تازه راي پینځه کاتو دا راي هغه تورې خبره سانته بارو نیو هغه ته خبره وره اچھا ګور دا به تاسو وکي کې که سي اي سي زکه سو تو سي ویني پینځه کاتو دا نه دا شای وره تاسو دا نه نه دا په دا باندې تاسو نه دا چا دې پینځه کاتو نو ورکړي چې خالي پینځه ته ځای راي مو دا یار چې سم یو دوا درې څلې پینځه ٹھیک شو دارو لګولو نه دې نه بعد چې کیم دې ګلو نه تاسو روخه نه دا غځي چې څه خبره اوه دې تاسو یې کوي ون دې ټیو روګرا کني کړو اس دې نه ورسته چې کوم دو ګلو نه میجو دالش کې غاټي هاکي میوست ویا کی ایدینا بادو چیک مودو چی وینو کوئی داس کس کی دا تشای شو اس کا تو تیرا جوڑا وی دا ایدیگه تا تو داغا دی گوڑی خاما خا دا دی تو سی گلونے ورطولا گوئی سیریل نمبر سیریل نمبر سیریل نمبر دی گلونے وخص تو دینا باد پتا دی مدد کلیپ ہوگا ایدینا باد دا گلونے برو بار کا سیٹی کر داس کسی میں اولا گوا میوست رو را دا غی پا کسی پا کلیک کی کلا میجو دا پا کلیک کی دا غی فنس آشای پا کلیک شکرن دا دی کلیک ہو گئی અને તા બંદ ક્લિક ઓકે જેના બાદ બધા ક્લિક ઓકે આશા એ બોલા બને બોલા આ ભાવ સરા કાર્ડશુલ આ લીકલ ગુલુ દાદી જીકે મદો સિરે લંબાર શે દે નીરો સરા દાદી તો શિફ્ટ ટાઉસી એનો વે બહાર તો ઓજી ગુલુ ને વિડિયો દો મે જે બહાર તો જીકે મદો દાસ પડી જો વે જે તો સંગ દે ઇસ દાડે ઓર લાગ્યા ઇક હમ દા જવાબ છો સરા દાદી ની સરા સેલેરી વા ફનો દો ગુલુ ને સેલેરી ઇઝ દી સરા કના કરા સેલેરી એસ એ એલ એ આર આઈ ઈ એસ સેલેરી સેલેરી મે જકરા ઓલી કલે ગુરુને વાટશવલ જકરા વાટ સી દે નિદા વિની દે નિદા દા મને ડબલ ક્લિક કી હોય કે દાદી બેસ લેરી પેડ ટીક મે કરી દા તો પર મે લગા ગઈ બહાર દે આલે ના જુદા સ્વર તો વિયા યાન ચે જદ દાદી દે દા ચ નોમ દી કદા જાબ જી દી ક જાબ નો ફોય દાદી રુસી જાબ જા તો શોકાવા સેલેરી આ શોકાવા પેડ અન પેડ દા તો શોકાવા મુતા અશાઈ શુલ ગુરુને એ દેના બાદ દાદી ઉદરે તો જોટ વે કે ઇઝ ઇક્વલ ટુ જી ફોર્મ્યુલા ઇન્ડેક્સ ફોર્મ્યુલા ઇન્ડેક્સ ફોર્મ્યુલા એકના બાદ દાઈ તો વ્યાય ચિત્ર કેમ દેના જવર તો જે દેલે લોટસા દા જે કે મો સરા સેમરા દી નો હો પ્રેર દી કના દા દે નોમ ને લવા ગુલો ને કે સેમરા દે તો સરા ટેબલ દા દાવે ટોલ તો સરવો દા ટેબલ દે રવો એકના બાદ થી કે મદો ગુલો ને બ્યા તો સરવે કે બ્યા કામ પછે હોય પદા પછે دته روسی اغه نه بات چې کوم دی مټو داغه دا ته وای چې په کوم ځای ته وای داغه نمبر ور سره وو خلا ور سره ها دا نمبر شو ګلو نه دې دغه نه بات چې کوم دو پیاده ته وای چې اچھا ٹھیک شو کوم نمبر ته بدا شو کوړې ځای ته وای چې د 1 نمبر ور 1 نمبر ور چې کوم جواب دو دا ته مو کړو انټر ایکس تر ورو لګو ای ته څه ویني انجینیر ورو لګو کنه دا انجینیر ټیک مو د مټو دا شایرو وخصو ګلو نه تمرا بوتا دی غپتا نه لګی چې دوی بوتا بوتا کلیک کوم هغه مطابق به شای کړو او اس دا شای چې کوم د زی تدی پر غوړ ټوټل انډیکس فرمولا د زی ټوټل غوړ غوړ نه اني دا دي چې کوم دا د مو سره دا چې کوم د اسد شای دا د مو سره خپل ډایرکټ غي پہچان نمبر باندې دا دا شو دا دا نمبر شو اس دا فرمولا غوړ نه زی دی پر غوړ په دا دي باندې غوړ نه ودارې چې کسې F2 بٹن وې وای F2 بٹن څنګه خبره تر کړی دو چې کله تو دا بیا یې داس کې سمې ډریک کوي دا څه دمینو سره ګورنه دی جواب نه بالکل ویډیو غلط تر کوي دا ویلی دا کام چې دا دی د میټو سره ذکر تاسو ودرل F2 وای چې په دا کې مې کالم باندې تو کړی دو دا کالم دا نه اول هم دا کالم چې تر اوس ورته داسه لیکټ کې F4 و 3 پر وای ډالر ساين ورو شي دا بان شو دا په خپل ځای باندې دا خو په خپل ځای باندې دا انسان دا په خپل ځای پوتې شي ګټي ورې به دا غوړ سره ډېر کې دا بان کوي تو څه دا دا شی ګورنه چینج نه دی می اذن باندې دا بیا تو سلیکټ بیا وي F4 وای اذن باندې تو څه انټر کې ګورنه دا باندې میټو سره شي دا ته څه ونسي په دالني دی دا ته ورسي
کسی اغه لیب دو دا د ټیکاو بیا ټول لیب یو دغه ټول لیب خو ستاسو هم جوړ شو دا جوړ شو دا دا کیم کلمې جوړ کړه وو یک مې ور کړه وو دا خو 200 دا 300 دا 400 ایس میجو دغه ته بیا بدلوي ا دې دا څه کیم کلم دا ټول نمبر وګرا دا دې ته ور وشي دې ته موږ دا پر فرمولا لیکي دا څه کی دا ور ټوکی دا څه ټوکی رولا کا درو دا دینا بعد دا پکې نمبر بنده پدری نمبر بنده ودا خو ایتنا بعد تو تر شي بیا دی ادي چې کلا تو سه کسي کو نه تو سه بیا وای اینا بعد تا پکې نمبر کې پدری نمبر بنده کې کې ټری کې چې کلا انټری کې پټ پدری شو سیا نشتا ګورو ٹھیک شو ای دیغه نه بعد ای دیغه تر ودی کنا دا غځي چې کلا موږ ګورو ودرې شي اف 2 اف 2 ورته وای دا مې سب سیم نمبر بنده فور نمبر بنده وګلو انټری کې فور دې فور وای دارول سره دني دا انپېډ دا اټر سره از دا شای چې د کیم دولت زیرو لوګل میلو دا کته چې دا زیرو ولر دی که صحیح پتا ده باندې میلو سه کلیک وکي دې دا وګورو نه پوښتنه میلو چې کومه دوه نه واره خو ورکه وی دا دی واره خپل کسي میلو چې کومه دوه اوال نوم دې کې دا اوال نوم څه کو څه کسي پېډ دا ادي زیرو وي هغه تا وګورو نه دا دوه هم تو څه کې دا دې دا غا پېډ دا دریام ورکه دا غا پېډ دا چې کیم دې تو سره چې کومه دوه انپېډ وی هغه ته ځای وی خبرونه هم کوئی شوی کنه چې کیم پېټ سي چې د تای پیسې ور کړی دی ګورو نه هغه په داله ول بون دی دې دیس کا چیرته تو سدا سه وکړل ای تو سی وی نه کا چیرته تو هغه دی نوانو مې لیکي نوانو 400 ها نو تو ته اوبره چې کله تو دا و خلی به هغه سلیکشن دې کیسه پر ور کړی دی راوی دا کمو خو دې پر سلیکشن وکړل تاسو مې وجه داس کې تم دا وی نه کا داس کې سم وکړ کو داس نه تو څنګه کله سلیکشن وکړي اختیاطن جو تای نه راو خلی لکه ته دا دی لیکل ور کیا به ډایرکټ دی تو په دا غاشه به ډایرکټ ودی به ګونه چینج از ډایرکټ پر شرسی لکه فار ایگزامپل د نیوز راکسي دا غزي اسد دا پاوال نمبر بوندي دا ها سجید در سره کنا په اول نمبر نیوز سره سیکتا ګلو نه کسي ز هغه دا ور دی دا در سره کنا نظیف تر سره عزت ریم کسي ز دا بدلو ته تک سي ضرور نو نوید در سره ای نوید تو زيبون ز نظیف لیکو N A Z double E F نظیف ګلونه وړي نظیف می چکرا وړي کله خني مې نوم بدل کړو نا دې نه بعد چې کوم دو ګلونه سیو بٹن کوي کني وای ٹھیک شو دا غشو دې نه بعد ته روشي کوي اس دا غ دې چې کوم دا دې میټو سره تو څه کسې ډایر ګلونه کنتر بدل ډایر ګلونه بدل شو ډوی ډایر کوي سره دا چې خبر باندې پېښ وي چې کوم کو سم پاري نیوي ته پدا باندې چې کوم دو تو سره څه جوړو پدا باندې دو تو سره بٹن جوړو بٹن دا وی چې دا غ چې کلا ز کلیک کوم انا دای دې ته مو ته درې دې ٹھیک شو دې ته دې خبره مې تکړه وګورې په هایپر لینک تا هایپر لینک ته توسه ورشي اول په نا فرست اف ال توس په دابون دې نکړ در تاو کې لیکره ته کومه هر شي ته ورشارې په دابون دې کلیک وکې ایډیټ ټیکسټ وې وای ایډیټ ټیکسټ ها په ایډیټ ټیکسټ مې رسوې چې ګو ټو سیلری شیټ ها سیفټ ګو ټو S A L A R Y salary S H double E T sheet go to salary sheet دا لیکل چې د کیم دی کومې کوم لیکل کړی دی اې دې لیکل چې کومو سیټینګ دا څه دې نه بده بیا خپل هم پېښ تر ورشي دې نه بعد چې کومو تو څه دې تر ورشي دې نه بعد تر ورشي دا واټ یا کې دې نه بعد تو چې ویني چې سمره تو په فورا ګلو نه ورکوي کدر ور کوي راګ مان تو څه صاحب کې مو څه بده بده چار کړی بار دې اړه نه زو یعنی چې دا چې کله زو وینده ا دې نه بعد دا ډایرکټ کړی می اته دې دې نه بعد تر څو څنګه نه ډیټا تا په ډیټا سره تو څه انزرټ تا په انزرټ سره تو هایپر لینک وای په هایپر لینک سره تو بک مارک وای دای وی چې چیر تاسو ورته چې څه لري تر بیا ډای اوکے کې بیا بیا اوکے کې ګرونه بیا اوکے کې چې په کوم تو څه ته چې په دې باندې پوښتنه کوي خبر باندې پوښ وی کنه ا دې نه ا دې نه بعد چې کومه دا غ شو اپشه دې نه تر دا یو دې نه ورسته می تر هیڅ دور ته ګرونه می تر څه ایسو دی پروجیکٹ سیٹی پروجیکٹ پر اگر سے اول دس دکی چی پروجیکٹ پر اول مین سیٹ ہوئی دا مین سیٹ تا مین سیٹ نو سیٹ تا خونہ بسے سبحانہ چرتا بسے ایسی اپر ایچنا خود اوخستی ندی پاتا نشتا تو مگ بیار سے بھوک بی کا ای ای میں اوپن کرا داما اوپن کرو امیر پر نومو دیوی کچھ اپنو اپنو دا
دا 2 شو دا 3 شو دا 4 شو ها کچرت چې کوم دا دا چار کو دا میکرو دو چې یو دنه بلې ته وړای دا ګلو چار کو توسه نه دې بده متوس پر بٹن لگاوای شي کنه مشو خو ګرو نه هنو دو کنه دا مین پیج شو دې متره دې جوړول دا غي تر تر وخت دا دا چې کوم دی جی پی جی وټر وخت ګرو دا دې کوم دو لیول 1 دې نه دا په دوه چار کو بهر ته چا غا سټ کوي خو دې دا غي چار کو ګلو دا لیول 1 دا لیول 1 چې توس کا صحیح چې پون بندې دې کاس ویني سجیدا دے وسیم جکای دا دا فیدا دا پیڑ دا دا ان پیڑ دا خبرن وچ میڈو کرا دا کو ٹولا اوسو بولن اے دینہ بعد دا ٹوٹل پیسے دے کرا دا ور پیسے کرے دی دے دمر ور دی دے مر ور دی دی خبر ون پیشو دا دے لیول 1 ٹوٹل پروگرام دا تے بیاچ کی مدو دا دے لیول 3 ول دا رام سی بیا لیول 2 ول کلاس وی کنا تو تو نہیں دا چے پچھا بو دے چے پچھا دا بعد دی بعد اڑے نا دا چکیم دی دا دے میڈو سرا چکیم دا دا غیر خسرا تو سی وی نہیں دا سی پیڑ دا ٹول سیف تھی کنا دا ٹول سیف تھی گلو بٹن روکلی گلو دا بٹن دوکان دا بٹن روکلی پتا بندے چکی مدو سی بجے کا بندے ڈیلیٹ کے آدت پتا بندے بعد ریکارڈ بٹن اینا با زورت وچ دا او کہ کا اینا با زورت وچ دای خبر تھا کچھ چرتا زورت وچ دا چت کلک او ڈائریکٹ الٹو دے تبیا تے نہ بدے تے روسی بیا پروسی تے جتا ویو کوئی چت سایدا میں کرو تو بیا سٹاپ کی تو سٹاپ سے دے تے خالی بیا اے دے نہ بعد گنے دے تو جوڑاول دی جوڑاول سیٹنگ میٹنگ میں تو سر خپل پہ بدائیں پہ کری تو سا سانگ دے لس کی دای داس کے سمودا رہ جائی اپ سانگ نی بدا گا تیر کا نشان چے کیم دلن دا تیر کا نشان پتہ بندا تلاشی پہ ہت سوال دای دی کل کو ہاں جو تے میں جتم ہوتا لیول 2 لیول 2 تا تم بیا باہر کلک جنے ہو کہ تو سے کولو نے دینا بات چے کی مدد تو بدائے بندے کی کی بجے پرول لگا دے دا دا مین شو دینا بات چے کی مدد پتہ بندے کلک کی سی بجے بندے پہلے بجے بندے تو سی کی مدد دے یعنی داج دے کیم دس استعمال کر دی دا ہاں دا استعمال کر دی پتہ دی بندے میرے چے کی مدد ہائپر لنک مود جوڑا وائی سی دانا چکرا تو نہ غلطی پہ پوچھے ہوسی یا بچا پروجیکٹ دا ہم خاطر پروجیکٹ نہ کلو نو وائی ادی خپل جوڑ کڑی دی دو سو خپل جوڑا وی گوڑے ایم سرا ہائپر لنک تا جو ٹرین چھ پتہ بو جوڑ کڑ چھ تا مدری مو چھ مین شیٹ تا بس مین شیٹ تا اس فار ایگزامپل چھلے چھلے وی جوڑ کے اینا بعد گلو نے بک مارک ہوئے اینا بعد جوڑ ٹرین چھ مین شیٹ تے تا بدری اوکے شو اینا بعد بیاو کی کی دوسے اس کا صحیح گوڑے جس کنا پتہ بو نے اچھا کریکشن میں نو ہونا سلیکٹ ہوئے کی اس وی ہائپر لنک ہوئے بک مارک اینا بعد روسی مینتا اینا بعد ہو کے کی اینا بعد بیاو کے کی اینا بعد بیاو کے کی اس پوچھے کی باگر شو گدا پیشو بولے دادے میرو سارا چکی مدو دے پیڈ دے پیڈ ول فارمولا ہوئی وا دا چکی مدو میرو روز کرے دے دیتا کم بہت بڑے مخ میں چار کڑی وا بیا پو کڑا جی تو تن خیر کڑی دی کیمرہ دی اے دینا ورسے دور تا میرو دا کا تو بیا پروجیکٹ سے مقصد پروجیکٹ پروجیکٹ سیٹ کوی دمرا کا سونے مولا تن خیر وری دی لاسے پنجے کا سونے وہ دمرا تن خیر نہ تری دی مترا ٹوٹل پنجنا کا ریپی دی پدا سے دمرا پے کتنی دی وہ دمرا رپوتی دی دا فرمولا وی پوچھ کی ٹھیک چھوا ہم مقصد تا کڑی یادو زکر اندر تک نہ تو پراو گئی پروجیکٹ پر دینا بعد ویب سائٹ پر پروجیکٹ